छोड़ना शुरू कर दिया एम्पायर अलीम दार कोक्रास का गेंद की गेंद हवा में अगेन हवा में एक फील्डर गेंद के नीचे और इसी तरह कैच लिया है और काश पठान ने पहला शिकार किया है। बाइक ले रहे अपने आप से बात की उमेर बादशाह ने गोली के निशाने पर मौजूद है बेताज बादशाह किंग के स्विंग के बेताज बादशाह पर हाथ आलम अब्दाली एक अच्छा मुकाबला इस वक्त का जंग स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पर जारी है। ٹول ٹورنامنٹ کمنٹیٹر دے غدم سر ولاڑ دے پدی وقت نوید گل لغنم دے او یو ډیر بهترین او پدی خپل لهجه کې یقینا چې کله کله د میش ټاټي او تاسو ناسی نو داسې ښکاری چې چرتا د غټ ملک نه چې کم نه یو کمنټر راغله تاسو سره سو خبرې اسلام علیکم وعلیکم السلام نوید گل بھائی ډیر خپل کمنټری تاسو کوی دا کمنټری تاسو سره شوق ته کوم ځای بس دا هو د وړي کوالی نظر وړي یو باندې ما میچونه وړي کتل او دل به می کمنټری باندې وړي ځکه چې ټي وی بنو او یو ټي وی باندې هغه خراب او لکري په کې راتلی نو بس به ما هغه پرې خوده مې درې کده خو دې سم مزه نشته بس رېډ یو باندې باندې به کمیونټي ولا بس تاغینه مې دا سم ماته ګوډي خبرې زده کړې بس ته خپل مرګور سره زه دا چې کله میچ نو بس دا خبرې سره زه کوم دا پنځم میچ دی کې اس ال ډېر زبردست میچونه روان دي او کراوډ راځي نو انجای کو دا کې اس ال او سونو مرګري چې ناراضي نو غوته هم دا درخواست کو چې راشي ګراوند ته کې اس ال سپورټ کوي خپل کومنٹری په اواز کې په باغ انداز کې د کټلنګ عوامو ته مسی دا څه خو آی هم نه واسي نه غو ما ورکټ چې والی ورکټ چې واخلی هغه وای چوکا چې ولګی هغه کاشپ مو دی وخت ورکټ دی کاشپ پٹھان اس وقت بولنگ کے نشانے پر موجود ہے توڑنا شروع کر دیا امپائر علیم دار کو کراس کیا گیند کی گیند ہوا میں اگین ہوا میں ایک فیلڈر گیند کے نیچے اور اسی طرح کیچ لیا ہے اور کاشپ پٹھان نے پہلا شکار کیا ہے دا ٹورنامنٹ چھ مونږه سپانسر کړی دی نو غدې عمران برادر آٹو تاسو ولته تلی شي او ځان لاغستې شي موټر سایکل لوډری رکشی د خپل کاروبار د پاره دی ټورنامنٹ کې د موږ سره ډیر مدد کړی سرتاج بھائی چې غټ لاس مونږ را کړی دی او دی وخت کې بیمار دی توغه مونږ ته کوچی الله ولا روغ صحت ورکړي کتونکو دا کومنٹیٹر او د تاسو چیراشي دی گراوند ته پخپل به تاسو د کومنٹری ووري دنه به تاسو مزید متاثر شي کتونکو مونږ به تاسو ته وقفن به وقفن چې کم میچونه کیږي